Lekha pore boku. Bismillahirrahmanirrahim. Dema de sri bangli deru ghairati malgaru masharano amzulo kasharano samada ji umandu nagale malgare otolo malgaru achna malgare. Tul nawal mushweta ji der jat mashkuri janesha پخپل کام پخپل وطن پخپل خاورې چې کله نن خبره راغلی ده نن وخت راغلی ده نو ما په خیال باندې سره بنګله په یر ننګ شي تر هیچا نه شاته پاته نه ده ولې چې هغې ښکاره مثال زمندی مثال مسکر په شکل شي ده او دلته که موږ د ده د تره مجیب شهید چې ظالمانو ډېر په بېدردۍ سره یې بنو جلسې په سبا باندې شهید کړو چې ګونې موږ به دا غږ خاموشه کړو یا به ندیم په څټ سي یا به یې د ملګري یا د سرې بنګلې خلک به په شا سي خو نن هغو قوتو ته موږ یایو چې چا موجب شهیدولی چې نن راسه سل موجبه زر موجبه په دې سرې بنګلې کښې درته ولاړ دي اتا ظلم اتا جبر اتا بدمانشي اتا بربریت موږ په هېڅ صورت باندې خاموشه کولی شو نو که دلته یې مجیب کې ځینې ذکر زه ونه کړم نو دا به زیاته وي ملګرو په ټول پښتانه وطن باندې له چمن نه راواخله په سوات یې ودروه له پېښور نه راواخله په کابل یې ودروه یو ورته بیا د دهشت د جبر د بربریت هغه تنور داسې ګرم شوی ده چې هر دانشمند هر هوښیار هر ځیرک هر ولس پرې راغونډوونکی سړی دشمن له منځه وړي مړکوي یې او په داسې تاریخي روځې باندې چې نن یو سل اوویس کاله مخ شي زموږ وطن فرنګي سامراج په څلورو ټوکړو تقسیم کړی او نن هغه روځ ده خو نن موږ بیا یایو نن موږ بیا دلته ولاړ یو چې پښتانه په لر او بر شي په هر ځای شي په غم سره شریک دي او نن یې په داسې روځې باندې یو صحافي په هلمند شي مړ کړی ده دایي الیاس دایي چې د مینې دعوت یې چړولی پښتنو غږ و خو دشمن هر هر هغه پښتون مړ کوي چې په یو څو کسان پرې راغونډېږي یا د پښتنو غږ دنیا ته رسول غواړي نو ملګرو هر ځای چې کوم جابر قوتونه دي هغه راجمع شوي دي او په پښتانه وطن باندې یوه قصبخانه یې شروع کړې ده یې هر چا خپل مفادات روان دي په دې وطن باندې نو یې دې مفاداتو نه یې ځان خلاصولو لپاره د پردو مفاداتو نه یې ځان خلاصولو لپاره په دې وطن د امن راوستولو لپاره دا وطن د ایشیا زړه د ټولې دنیا دروازه یې ورته بیا خوشحالولو لپاره په خپلو وسایلو یې خپل اختیار اخیستلو لپاره او یې موږ ډېر ګران ملګری حنیف پښتین چې بنو په جیل شي له دې سرې بنګلې شي احتجاج و له دې احتجاج نه چې لاړی یې شپې ورته بنو شي چاپه پرې واچوله او سرې بنګلې شیطان یې له حنیف پښتین نه وایستی تر ننه پورې جیل شي ده هغ حنیف پښتین چې په پښتنو یې ننګ کړی ده هغ حنیف پښتین یې راخلاصولو لپاره یې خړ کمر شهیدان چې دې سرې بنګلې ثناء الله شهید هم پکښې شامل ده هغه ثناء الله شهید یې وینې د انصاف غوښتلو لپاره د وزیرستان د امن د بیا بحالولو لپاره د ادرامان تره رئیس ملک او داسې نور مشران چې هر ورځ نن یې مړ کړی ده یو مشر پرون یې یو مشر په وزیرستان شي مړ ده داسې ورځ نه وي چې په وزیرستان شي یو مشر نه مړ کېږي نو که تاسې ځان بچ کول غواړو دا بچي بچ کول غواړو نو په 15 تاریخ باندې د پښتون د ننګ په خاطر د خپل وطن د امن په خاطر دې بچو د روڼ مستقبل په دې وطن خوشحالۍ راوستولو په خاطر دې ټولو جنګونو نه خلاصولو په خاطر تاسې ټولو نه موږ دا لوز غواړو چې په 15 تاریخ په انشاءالله تاسې خامخا موږ سره شرکت کوو موږ دې بلنې ته راغلي یو تاسې دې جلسې ته په دعوت کولو لپاره راغلي یو چې تاسې به خامخا موږ سره په دې جلسې شرکت کوو نو ډېر وخت مو نه اخله ناوخته هم ده ملګري به کورونو ته هم ځي خو بیا مو ډېره زیاته شکریا ملګري لکه څرنګه